جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ دا جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ دا دج تواب نہ کہ واللہ دی رمضان دا جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ دا جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ دا او دج تواب نہ کہ واللہ دی رمضان دا جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ او دی توابن کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جڑی گی دل تا مسلمانا اوکے بائی گی پگریوانا سترگی سیوی پہر آنا جڑی گی دل تا مسلمانا اوہ کی بہی گی پگریوانا ترگی سریوی پہر آنا ترگی سریوی پہر آنا سعاجی بشانی خیستا مزدلفہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ دی توابنوں کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ او دی توابنوں کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ او دی توابنوں کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ العرشم کی معظمی تا بیا مدینی منوری تا دا جنل کلشنی روزی تا العرشم کی معظمی تا بیا مدینی منوری تا دا جنل کلشنی روزی تا دا جنل کلشنی روزی تا ہر تکی کلی دا زمزم خاچنا تا جاڑی ہر مومن ہر تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ او دی توابن کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ او دی توابن کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ دی توابن کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ سلام لے خلق را چلے گے ټول د نبی خوا کې ودرېږي ټول د حضور نه قربانېږي سلام لخلق را چلیږي ټول د نبی خوا کې ودرېږي ټول د نبی نه قربانېږي او د عاشقانو هلته ډېره لوی حلقه ده جاړي هر مومن هلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دل تکی خانہ کعبہ او دی توابن کی واللہ دی رمضان جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ او تل رحمت نہ پیورے گے سعاجی بشان کاریگی واللہ پس یہ نہ پوئیگی اگر رحمت نہ پیوریگی سعاجی بشان کاریگی واللہ پس یہ نہ پوئیگی واللہ پس یہ نہ پوئیگی ہر مسلمان ورت حیران کو تپخلار دا جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ جاڑی ہر مومن دل تکی خانہ کعبہ
او دی توابونو کی والله ډیر مزه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده سید علی خانه تل جړېګا په مدینه پاسې کړېګا فاروق لار شمودرېګا سید علی خانه تل جړېګا په مدینه پاسې کړېګا فاروق لار شمودرېګا فاروق لار شمودرېګا یدل کی ارمان لرما دامه عقیده دا جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده او دی توابونه کې والله ډېر مزه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده او دی توابونه کې والله ډېر مزه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده د توابونو کې والله ډېر مزه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده جاړي هر مومن دلته کې خانه کعبه ده